حافظ ابن حنبلی رحمه الله په خپل کتاب کې د قاضي ابوبکر بن محمد بن عبدالباقی بغدادي رحمه الله یو واقعه ذکر کړې ده. وایي قاضي ابوبکر بغدادي یو وخت مکې معظمې ته راغی او هلته اوسېده. یوه ورځ وږی شو او د خوراک د پیدا کولو دپاره د کور نه بهر ووت. ګوري چې په لار کې یوه غوټه پرته ده. غوټه یې ځان سره واخیسته او کور ته راغی. کله چې غوټه خلاصه کړه ګوري چې په دې کې یو ډېر قیمتي امیل دی. غوښتل یې چې دغه امیل خرڅ کړي او ځان ته خوراک یو څه واخلي. په همدې نیت د بازار په لور روان شو. په لاره کې یو سپین ږیری سړی ولیده چې چغې یې وهلې او ویل یې له ما نه یوه غوټه ورکه شوې، که هر چا سره وي او رایې کړي نو 500 دیناره ورکوم. بغدادي رحمه الله سپین ږیری د ځان سره د کور په طرف راوست او د غوټې د نښو پوښتنه یې ځینې وکړه. نو سپین ږیري ټولې نښې صحیح وویلې. غوټه یې سپین ږیري ته ورکړه. نو سپین ږیري غوښتل چې بغدادي ته 500 دیناره د انعام په شکل ورکړي، خو بغدادي رحمه الله پیسې وانخیستې او سپین ږیري ته یې وویل دا ستا خپل حق دی. سپین ږیري غوټه واخیسته او روان شو. یو ورځ بغدادي رحمه الله د سفر په نیت یو ځای ته د کښتۍ په واسطه روان و چې په سمندر کې طوفان راغی او کښتۍ ډوبه شوه. چې ټول ناس خلک په کښتۍ کې په سمندر کې ډوب شول، یوازې بغدادي رحمه الله پاتې شو او د یوې تختۍ په واسطه یې ځان تر یوې جزیرې ورساوه. په جزیره کې یو مسجد پیدا کړ. هلته لاړ او تلاوت یې وکړ. د جزیرې خلکو د بغدادي رحمه الله تلاوت ډېر خوښ کړ او ترېنه یې غوښتنه وکړه چې زموږ بچو ته به قرآن کریم ورزده کوي. دی رحمه الله ماشومانو ته قرآن کریم ورزده کول پیل کړل. چې څه موده وروسته ترې خلکو غوښتنه وکړه چې دلته یوه یتیمه نجلۍ ده، ته باید هغې سره نکاح وکړې. نو دی په جواب کې نه وویل، خو د خلکو غوښتنه ډېره وه. دی یې مجبور کړو چې نکاح وکړي. د نکاح په لومړۍ شپه چې کله یې د خپلې ښځې سره لیدل نو په غاړه یې هغه امیل ولید کوم چې ده پیدا کړی و. نو ډېر زیات حیران شو. سبا یې د کلي خلکو ته د دې امیل په اړه خپله کیسه وکړه. نو د کلي خلکو ورته وویل چې دا جنۍ د هغې سپین ږیري لور ده، او هغه ویل چې ما په ژوند کې دومره ایمانداره سړی نه و لیدلی. نو د الله تعالی نه یې سوال وکړ چې الله تعالی دې زما د لور نکاح دې سړي سره وکړي. پند: ټول کارونه الله په ډېره ښه طریقه سره کوي، بس زموږ د په اعمالو کې اخلاص او ایمانداري مهمه ده. هیله کوم ملګرو چې ویډیو مو خوښه شوې وي د لا نورو داسې ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو له نورو ملګرو سره هم شریکه کړئ.